السلام علیکم سنگیر و نخی ابراہ خان و سلامونا قبل و مزدور کے دا تاولا بھائی پا حوالے سر سر مختصر خبر کول غواړم چې مطلب دا دی په سوشل میډیا باندې سکی خبر یې تاسو ټولو ته بد دی خبر پته وی چې مطلب دا دی اغاز زیات کر ویډیوز کوي چې مطلب دا دی لکه بس کوکو داسی او کوکو واغسی یو ولک ته غیا دی کنه ټول رون ته دی خبر پته دا چې په یوټیوب په فیس بک په ټیک ټاک په سنیک په مختلف ویب سایټ باندې د دې کس چرچی دی او د قواز چتی کوکو دسی او کوکو واغسی نو لکه دا یو مطلب دا دی په حیاشی چې دی دی پلاوی کنه په پښتنو کې نو دا څه قسم له کول نه دی په کار او بس الله دې رحم کی په باندې شدا څه قسم له خبره تر نه دی منشي د دې خبرو د وجه چې دی کافی نسلونه په خوا زمانو کې تباه شوی دی د پیغام سلام په وختو کې تاسو ګورئ چا به چې دا هلکانو کارونه کول زناور به جنګول پیش وي مختلف قسم له واقعګانې تېرې شوي دي نو د دې خبرو نه موږ له عبرت اخیستل پکار دي بس الله دې په ده باندې خپل لخم کړي چې الله پاک دې محفوظ وساتي د دغه خبرو اترو نه الله دې ولله زړه صبر ورکړي د دغه خبرو اترو کولو نه دا خپل ویور دپاره سبسکرایب زیاتېدو دپاره فال ور زیاتېدو دپاره هلکه سسنه کي او دا ارننګ کولو دپاره الله دې په موږ باندې خپل لخم کړي او دا سوچ نه کړي چې دا زموږ دغه جن چې دی مطلب دا دی نقصان دی پکې چې موږ داسې قسم له ویډیو کوو نو مهرباني کړي داسې قسم له خلکه د سره مو سپورټ کوې صحیح ده ان پالو کوې ان سبسکرایب کوې داسې خلکه هغه خلکه سپورټ کوې چې هغه همیشه دپاره د مینې محبت میسج ورکوي او د الله د نبی میسج ورکوي د ویډیو په تھرو باندې چې هغوی الله پاک یو مسلمان ته پیدا رسي نو هغه خلکه سپورټ کوي صحیح ده داسې قسم له خلکو نه ځان محفوظ وساتي الله دې په موږ په ټولو مسلمانانو باندې خپل لخم کړي به دغه ویډیو مې تاسو سره غوښتل چې جوړه کړم نو که تاسو سره زموږ دا ویډیو خوښه شوي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ صحیح ده ابرار خان چینل لازمي ده سبسکرایب کړئ کو پس ټیم زموږ ویډیو ګورئ